راځي ملګرو چې نن دلته غریب شینواری ریسټورانت ویزټ درکم مونږ هم راغلی یو د دې کانې مونږ ټرای کې ډېر زبردست او ډېر خکولې وي تاسو هم یو ورځ ویزټ وکړئ چې دا غریب شینواری ریسټورانت چرته دی السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان به خو روغ جوړي ګرانو پتونکو نن راغلی یو غریب شینواری ریسټورانت ته ډېر مرګرو بلې دلی چې شوبه بازار کې دی ویزټ به هم کړی وي نن زره غلې یم مال چې زو ویزټ وکم غریب شینواری چې کوم ریسټورانت ته تقریبا 32 30 سالو شو چې دلته کې د هوټل دی قائم دی او دائم دی آیا د دې چکم مٹن دے دا سنگ رے ددی کوی پڑی دی کیری دا سنگ دی نور چکم فراکون تیاری خبر تا مکمل دی ویڈیو کی مونگا خایو ټول مرګری ګورای دا سمی بھائی دی رجاتا مننا کوم دلته راغختی یو انوائٹ کړی یو نو ورزو کی دی کچن سیٹ ته مونگا چکر وو ترته بخایو چې مونږ لبنن ستا یاری هغه به هم درته ویڈیو کی خایو هغه مونږ ٹرائی کو پورا ویزٹ بکاو چې آیا دی سره سمرا سپیس ته فیملی د پارا زیشتا نشتری دا ټول ډیټیل به ان شاء الله دی بلاک کې شریک کوم تاسو سره ټول مرګری ګور سمي بھائی موږ باندې بنن سټرای کوي تاسو یاره نن نن ان شاء الله د خیره سره سپینو غوخه پرې ګو با سپینو غوخه ان شاء الله بل دا چې باربیکیو باندې سټرای کوي باربیکیو او بل وغیرہ مطلب پټه ټیکر غره ان شاء الله پټه ټیکا موږ ټرای کوو ان شاء الله مطلب بغیر دم ان شاء الله بغیر دم دا غریب شینواری چې کوم وریتره چې کومې پټې ټیکری او ور سره چې کومې د لمټی کې دای سپیشل زنګ د پاره تیارول دا ټایم ها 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 سپیشل زنګ د پاره تیار شوی دی ان شاء الله دې ته وکینو پر لته به مرته وو خبه انجوی کو تاسو ته ټیسټ وای چې څنګه تیار شوی دی ګورای او هغه کې کوم یو دی ال کلم تی کیری ورته دی دا کې علم تی کیری هاي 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 ټول پاکستان کې وګرځا کنه او د پیښور ګورې چې کومې کانی دي کنه هغه به تاسو یو ځای کې نه ملایوي کې ښا ټول پاکستان کې وګرځا او خاص کر خیبر بازار شوبه شوا دلته ګورې تاریخي زینه دي تاریخي خوراکونه دي تاریخي زمونږ دا ټیم پټي تیار شوې نو دا یې مار واخستې خپل مار دل زی مرګرو لوړم ترورې زمون دي را سره نو غي باندې ورګه پټي اول ټرای کوم ولې چې یو ترورې زی مزي بهر دوبه ته نو مایل تل فراق په پیو کوم چې لګرا خوشي دی به دوبه کې یا خوراکونه کوي یا بنه کوي نو زو د خیر سره دا ول ورکو چې دا اوخري ماشاءالله ماشاءالله دا راغو حالت او ترورې زمون می لګیا دي مونږ کوي بس دا پټي کې مې روړي ولا خو دا مونږ اوس شو کې نو بیا ان شاء الله تعالی اوخري ښا ترورې زمون می مال چې لګ راخوشي د خیر سره دا زمونږ لپاره طریقې دار وړ وړ ورته سیمپل او ساده بس بس او هو پټی کې چې څنګه مونږ ټرای کولې دا د دوران کې راغو زمونږ سپیشل مچلی کړي چې مچلی کړي راغو سمی بھائی سپیشل ما د ویری چې زمونږ ډوټر مچلی کړي چې کله ته ټرای کی کنه بیا به تا اندازو شي دا لري د خیر سره راغلې دي مچلی کړي ترورې زمون دي را سره شکر الله دي حسنین دي او عبد الله دي دا خیر سره حسنین با مونږ نه دا خیر سره زی دوبه ته تاسو ته موویل چې خوراک پیو کوم چې لګ را خوشي دا زموږ د پاره سپیشل مچلی تیار کړی یو ګوري بسم الله بسم الله بیمه ډیر زینو کې خوړلې خو چې نن کوم غریب شینواری کې خوړو کنه مچلی نو بس ماشاءالله ماشاءالله حد په تمامو کنه ای احمد بھائی دا بابا کیم چې کاخه دا چکه خیر دی پته بولی کنه یاره دا وخمږه دا وخمږه دم کړین دغه دا بغیر دم لري پوشي دا دم کړین نه دا بغیر دم ده وخت چې کله دم شي کنه نو غینه طاقت لاړ شي خون لاړ شي کنه هغه دا بغیر دم وخره دې مطلب طاقت زیاتی چې کله وخت دم شي طاقت تل لاړ شي او چې کله تازه را شي لږی والی کړه معمولی شاک اوس بیا روره بیا بسم الله وکوي ها انسان بل مل گرے شہزاد افغانستان ٹیم والا قربان خوراک خو مونږ کو الحمدلله ماشاءالله ډیر خوله او سوکم چې دلته شوبه ته غازی نه دا خامہ خټیست کوي دلته غازی خلک کیمرې نه یاری کی څنګه وتا را ته وای ماشاءالله خبر برابرو خخستو ها او خخستو کانا ټول ټرای کا مچلی مونږ خوړه پوری دي کې خوړه باربیکیو مونږ خوړه زو واپس سمي ثانک یو سو مچ الله دې خوشاله ساتي زمون شي او قدرمن شي خلکو ته یو زلو وای چې کله هم تاسو شوبه بازار ته راځي په خبر کې نو خامہ خاده غریب شینواری ټول ویز ریسټورانت ویزټ خامہ خا کوي ان شاء الله او کوم د دې ټک ټاک ته هغه هم ضرور فالو کوي دې سره کانټاکټ هم کولای شي
تاسو ودلو دپاره اډر لګي نو رینک دی تا کوي او اډر بدل سپیشل تیاری دی اوس ریسنت چې کوم اډر دی سره نوغه اسلام آباد کې نو هغه هم تاسو وګورئ تاسو هم ودلو نه رورا ځان را سوي او دی اډر ورکوي وره ها سپیشل